یہ سارا ہوا اس محمد یوسف شو جی لکه زم چې خزمو ما یمنګ غربي او دغه زنج نه د زنه چې زوس نه نم شم زما کار نشته بسم الله الرحمن الرحیم شروع پر احمد الله چې بخون کو مهربان دی رانو کتن کو نن راغله دا څه شوه دی چې ډېر خبرونه میکړې دي خو نن عجیبا یو مقام دی قدرمندو صحرا اوس الگ شوه دی محمد یوسف یاره چې دا وازه مې اورې دا څه سوال کړو څه غریبي څه بي وسي څه سختي د خلکو تیر کړې د دې ډېر بي وسي وا د یو سوال کړو چې را الله مانا الگ جوړ کې آغا تاسو کته شي دغه خورکه و مخ کې کور کې به ژوند دی رولو کور کې به ژوند دی رولو او سلک شو هر څه کوي الله پاک کوي دغه فیل بیر سره هم موجود ده دغه روریان او دغه محمد یوسف را سره هم موجود دی چرته مزه مونږ سره اوسه ریکویسٹ کو دغه زما سربراه دغه مشران چې سمرا زمونږ روریان مونږ ګوري خويندې پښتانه هغه ته زه ریکویسٹ کوم چې د محمد یوسف رور لمبر دے درور چې کم دے دغه نمبر په پد سکرین چلیږي ډایرکټ په ډایرکټ تاسو مرسته 57 کوي کراتلم شي راشي ورله په دغه نمبر رابطه ساتي قدرمندو دا الله پاک مونږ ته هي الله پاک هر څه کولای شي او مونږ به ان شاء الله داس خلک سپورټ کوو داس خلکو سره بودریږو تاسو هم کوشش کوي راشي یاره راشه او سپورټ ورله ورکي اور داس خلکو سره درېږي راکي والا اجازه اور زما کیمرامین وسبدالله چرچته په الله وسپارم الله ولرا والسلام